د پلوشو پړکیږي داسې توري د لیمو پړکیږي په تورو زلفو کې مې مخ د صنم لکه سپوږمۍ په تورو شپو پړکیږي د اشنا مینه د همدومره پاکه لکه چې پرخه په وښو پرکیږي څومره جنون څومره مستی ده پکې څومره جنون څومره مستی ده پکې لکه د غرونو د چینو پړکیږي زه یې ښایسته کوم مثال ورکمه زه یې ښایسته کوم مثال ورکمه سپینه پنبه ده په پټو پړکیږي شمه به څنګه هیروي ستا مینه شمه به څنګه هیروي ستا مینه لکه په شانې د بنګړو پړکیږي او اوس زما خیال دی ډېره مننه تاسو لاسونو ته تکلیف مه ورکوئ ځکه چې یخني ده بیا به واوره سینه چې لاسونو کې وبړکوئ د رخسانې دپاره لاسونه وبړکوئ دا خو زما د یو غوږ پړکه ده دا بل غوږ زما مخامخ خلک یو هم لاسونه نه پړکوي خدای خبر چې ولې مونږ خو زما خیال دی یو د بل نه دومره هم خفه نه یو چې مونږ ته د لاسونه ونه پړکېږي یا زمونږ راتلونکو مېلمنو ته شعر زما خیال تا ته درځي یو شعر دی خفګانه پسې خبره راله وایي ته چې سل ځله خفه شوې نو ما سل ځله رضا کړې وایي ته چې سل ځله خفه شوې نو ما سل ځله رضا کړې او زه چې یو ځله خفه شوم تا د ژوند لارې جدا کړې ملګرو د ژوند لارې به نه جدا کوو د ژوند لارې نه جدا کوو د دې دپاره مونږ لرو یوه ډېره ښکلې سندرغاړې چې د کویټ نه راغلې ده او مونږ خاص کر هغه مېلمنو ته چې کوم د لرې نه راغلي ستاسو لاسونو پړکه ډېره زیاته غواړو ډېره لاسونه ورته وپړکئ ولې چې مېلمنه ده په لومړي ځل دلته مېلمنه ده راځي ستاسو د لاسونو په پړکا باندې یاسمین ګل